واوفو بلاد یو پرواله کوي پټول لوزونو آیات نه مراد الله تعالی چې څونه اوامر تاسو ته کړی دي کوم نواقی د تکړی په دې باندې لوزو کوي کنه اوامر اومنی د نواقی ځان وساتئ ان لا دا یقینا دا لوز کنه مسؤوله دے مسئول اند دی مبارک تپوس کڑے شے مطلوب بھئی اللہ میں مطالبہ کئی ولی دی پر بات کڑے ولی دی پی وفا نہ کڑے ہاں کہ چاہ وفا کڑے اگلا وہ خیستہ بدل ور کی چاہ نہ کڑے سزا بول ور کی ہاں دا تپوس چکم دے دا دا پار دا تبکیت تے اگلی دا چپ کولو ملامت تا کولو ان لا دا کانا مسئولہ وأوفو الكيل أو پروالے کوي الکيل په پیمانه کې اذا کلتم کله چې تاسو پیمانه کولا وزنو بالقسطاس او وزن کوي بالقسطاس المستقيم پاغ طول برابر قسطاس ویل کی عدل تا طول تا موي مان چاله چې طول کوي نو پورا حق ولا ور کوي پاکي کموت م کوي ذلك خير دا پورا پیمانه ورکول او وزن پورا ورکول خير دا غوره دي استاد د پاره د الله پنيز ثواب بل په درکی ته خلق پنيز باندې غوره دي ته به خمو شعور شي چې الکه دا پلان کې خلق ډیر انصاف باندې چلی کی چا څه زیته نه کوي دارنګي معاملې په سبې خلق کوي واحسن تاویل نو خدای په اعتبار د انجام انجام هم خدای احسن تاویل انجام خدای کنه الله په اجر او ثواب ورکې دي انسان ته ولا تقف ما ليس لك به علم اوس دې آیات کې الله تعالی حکم کوي په اصلاح د ژبې او د زړه پس د اصلاح د معاملاتونه ولا تقفو بدنامی ملک و مالی سلک بی علم پاغ سے جستا د پار پاغ علم نئی تخفی ویلے کی دیتا اسی پیزے بخل کو بانے تو متونہ لگے مالی سلک بی علم نه دی لیدلی دی نه درته صحیح خبر راغلی نه تا سره دلیل شته او ته پسې روانې بدنامې په خلکو لګې دا مه کوه ولا تقفو اصل کې ویل کې تهمت تا قذف تا چا باندې تهمت ونه لګې د ګناه د جرم چې تا ته دلیل نه د هغې په کولو او تاسې لګیا یې هلا تک په دویمه معنی هغه دا دی چې په عقایدو کې به نه ځې په هغه شي پورې چې تا د پاره په کې علم نه وي عقیده کې هغه خبرې پسې به ځي چې په هغه قرآن او سنت نه ثابت وي دلیل پې نه وي هغه عقیدو پسې به ځې نو دې معنی ده اب یہ کدام داخل لے چوشے دن دیری دلے اور دلے دن دے تو ماں اور دلے دے او ماں ری دلے دے ماں تو پت دا پت تن دام کوا زکین نسم اول بسر اول فواد یقین کو گنا سترگی اول فواد ازڑ کلو لائک ہر یو دی ان کا نانو مسئولا دی مبارک تپوس کڑے شوے دے اللہ بد حکون نم تپوس کئی جڑا نام ہم تپوس کئی استرگو نام تپوس کئی بیزے چیز استعمال کرے اللہ بدن تپوس کئی دیو جنا بیزے لاڑ نشے ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا بل ادب مگر زبدیز مکہ کی مرحا بتکبر مرح ویلے کی تکبر اختیال فی الارض ویلو فی الارض ویلو سر داغ نچی تل
دل پا دی زمکہ دی پاس ای دا دی تاکید دی پارا دی تاکید دی پارا پا دی زمکہ دی پاس پا کبر بانی مگر زان دانی گڑاگانی مکوا دیر پا غرور بانی مظلم مکوا شاعر وی ولا تمشی فوق الارض الا تواضعا فکم تحتا قوم کم منک ارفعوم پا دی زمکہ دی پاسا مزہ مگر پتوازو پاچسے گرزا فکم تحتها زکب دی ازمکہ کی لاندی قوم انہم منک ارفعو دیر کسان دی سپرات دی مڑا جستان دیر اوچی تو سشو وین کنت فی عز و حرز و منعت فکم مات من قوم انہم منک امنعو تب عزت کی اب حفاظت کی گارڈ دسرا دے فوج دسرا دے فکم مات من قوم ډیر کسان د سیمړی شوی دی چاغستان ډیر قوی او اور قوتونو طاقتونو سره تب امره کبر باندې وقمت یې روا ډیر په کبر او په غرور په دې ځمکه کې روانه انک لن تخرق الارض الله وی ته تکبر په څه وجه کې ستا څه وزن دی انک یقینا ته چې لن تخرق الارض نشش کولی ځمکه لا دونه درون خو نه ستا نه ځمکه وچلېږي ته ډېر په کبر روانې بل ولم تبلغ الجبال طولا او نشي رسېدلی غرونو ته طولن په اوږدوالي دا اوس خندا ورپورې کوي خندا ګوره ظالمه ته ولې په کبر باندې ګرځې نه دونه درونې چې ځمکه وچلې نه دونه غټو قدو قامت چې غره ته ورسېږې ستا نه غټ غر دی هغه څونه تواضع عاجزي کوي ته دونه ورکوټې دونه کبر باندې روانې امر کوا کل ذلک کان سیو دا ټول چې مخکې بیان شو اوامر او نواګي تقریبا پنځیشته اوامر او نواګي ذکر شو کان سیو دی په دې کې بد عند ربک په نیز دربستا مکروه حرام کان سیو قید ځکه ولګو په دې اوامرو کې چې کوم نی ښه اعمالو نه خو بد نه دي که نه خو حرام نه دي نه کوم چې پکې بد دي هغه د الله په نسبت باندې مکروهن حرام دي کراهت تحریمي دی ته وایي دې کول جایز نه دي حرام دي ذلک مما اوحى الیک ربک من الحکمام اوس بیا نبی ته وایي چې د شرک نه به ځان ساتي سالکا دا کوم چې مخکې بیان شو مما دا داغینه او حایلیک ربک چې وحی کړی تا تستا رب من الحکمت پخو خبرونه ټولې د حکمت خبرې دي ډېر د مزیدار اصول دي د پار د زندګۍ امن او امان د پارا ولا تجل خو مگر زود الله تعالی اسرا الانا خرب الاله فتلقى فی جهنم او به غورځولی شي جهنم کې ملومن ملامت تکړی شوی مذکورن رټلی شوی دا آیات مخکې مو ویلو هلته چې مراد عذاب د دنیا و عذاب د دنیا په ټیم کې وبیا ته ملامت ہے او دلته جهنم دی فتل کافی جهنم جهنم ته به غورځېږي خلک به دې ملامت کوي رټي به هم دی دا دې ولې کول افاسفاکم ربکم بالبنین اوس دې ځینې وروستو الله زجر وکړي هغه مشرکینو ته چې ملائکې د الله سره شریکان کړي دي مشرکین بل ملائکه چې ورته وایي هغه د الله سره شریکان کړي دي افاسفاکم الله پرې رد کوي آیا غوره کړې تاسو ربکم ستاسو رب البنین په زامنو الله تاسو له زامن درکړو واتخذ من الملائکتی ونیو الله د ملائکو نه ځان دپاره اناثن جینکی ای مکې مشرکانو تاسو یو چې ملائک د الله لوریانې سوچ خو کوي که نه الله ځان له لوریانې واغستې تاسو له زامن درکړو انکم لتقولون قولا عظیما یقینا تاسو وی قولا عظیما یو وینا عظيما دير لويا دير جرم خبرك وي انكم لتقولون قولا عظيما
څه خبره کوي چې ډېر بعیده ده، ظلم نړکه ده، رسېدلې ده په جراعت کې د الله په خلاف. دونه زړورې چې ګوره الله ته نسبت کوي او د لوریانو کوي، ځان له خوښې نه دي. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا، اس دی آیات کی اللہ ترغیب ورکی قرآن تا، بتا قسم بیان کری دی فی هذا القرآن، پدی قرآن کے صرفنا معنی پدی کہ اللہ عبرتوں نے بیان کری، حکمتوں نے بیان کری، امثال احکام حجج تذکیرہ تا اللہ بیان کری دی، ليذكروا دیر پار دیو نصیحت واخلی، یا تو مانا من بیان کرے پدی قرآن کی ابطال د نسبت د بچی مختلف طریقو بانے او خاص کر بے نسبت دلریانو اللہ تا. اللہ پدی قرآن کی زیب زیب پہ رت کرے دے او دا خلق را لگی گی نسبت دلریانو اللہ تا کی چا ملائک دا دا اللہ لریانی دے لیت ذکرو دیر پار دیو نصیحت والی سوچو پی کرو کی منگ دا عقیدہ باطل دا. وما یزیدهم الا نفورا، خون زیتی دیو ردا قرآن الا نفورا مگر لرے کے دل دا حق نام نورم دا حق نا تختی او سوچو پی کرنا کی. قل لو کان معه آلہت کما یقولون، اس دی آیات کی مرد تے پشرک گونا کہ دا اللہ تعالیٰ سرب الالہ وے بے خوب دا دنیا نظام گڑھ وڑھ شوے بوے، دنیا نظام گڑھ وڑھ نہ دے ترین لے پدے کہ اللہ سرب الشرک نشتا. اب دی آیات کی دو تفسیر دی، یو تفسیر قل لو کانا اتو لو کان ما هو آلیتون، کہ چرت وید اللہ تعالیٰ سرن آلیہ کما یقولون اگدا مشرکان وائی. اللہ واقع اختیار مخلوق لور کرے کدھر سوے اذن نبداو اکلب تغو الہ دل عرش سبیلا، دیو بلٹولے ویلہ دل عرش خاوند عرش تسبین اللہ دپار دمقابلے سبیلا زنا مغالبی و پقہر ولی طریقہ نادا یو بادشاہ اگر کوشش دا کی چی خواہ کی بل مملکتی اگر وانی حملو کی دا علاقت قبضہ کی او جنگ سو کی دا دان سراو لی دا مانا سورة مومنین نبی نمبر آیات کی دی ولا علا بعضهم بعضا قل لو کان ما هو آلیتون کما یقولون دا خلق جوائی سب کڑے لا علا بعضهم بعضا یو بلوانے بے غلبا سے لکڑے بے خوب دنیا نظام ختم ہوئے نو سبحان اللہ پاک دے نظام چی چلی کی یو ذات تے شریک سب کشت دے نا ولی شریکان چی دیرا ہوستا غزے دی برباد کو پیوزی کی دو واقع چلی گی اسا غزے گڑ وڑی یو واقع والاو نظام بروانی دو مانا علماء دا کرے دیکھ رد دے پاغ مشرکینو چاہی و دی نکانو عبادت کہو دا ملائکو عبادت دے کہو اللہ و یہ مشرکانو تاسو دا ملائکو عبادت کہوئی دا نکانو عبادت کہوئی دا ملائکو دا نکان خوب پخپل دا اللہ عبادت کہی اللہ تزان نزدے کہی دا پا عبادت کی لگی آئی دی تاسو را لگی گئی دغه عبادت کوي لکه سوچ وکې کنه دې معنا شو. اذن پدا وکې لب ته غو دی بل ټولې وې الی ذل عرش سبیلا، خاوند عرش ته سبیل الله ارده قربت او توات ګوره یو سړی پخپلا د الله عبادت کوي الله ته ځان نږدې کوي هغه الی کې دی نشي لکه سوچ وکې سبحانه پاک دے اللہ تعالی و تعالی اوچت اما یقولون دا کنا چی دی وائی علوان کبیرن اوچت والی لوی
توصیف یہ علو اکلپ کبیرہ مبالغاتن مبالغه کړي د الله په پاکۍ کې او تنبیه ده په دې چې ګوره الله هر قسم عیوبونه بالکل منزه ده پاک ده اوچت ده چاته محتاج نه ده تسبح له پاکی بیان د الله د پاره سماوات و اسمانونه والسبع والارض ازمکا ومن فی النواسو چی پی دی اسمانون ازمکو کی دی تو اللہ تسبیح ہوئی و ام من شے و نشت دیو شے اللہ یسبیح بی حمد مگر تسبیح ہوئی سردستائن دی اللہ نا سونا مخلوقات چی دی تو اللہ تسبیح ہوئی ولیکن لا تبقون التسبیح لیکن تا سونا پوئی گئی داغی پا تسبیح تمام حیوانات جمادات دا اللہ تسبیح ہوئی خو منگے پہ کیفیت نہ پوئی گو سنگا تسبیح ہوئی انہو کان حلیما غفورا یقین اللہ تعالیٰ دے صبرناک بخون کے دا اللہ حلم اغدا دے محلت در کڑے تاسو تا سم دوارا سزائے پہ تاسو نا نازلہ کڑے سر دا غفلت ستاسو نا و جالت ستاسو نا او غفور دے سو جلا تو توبہ وباس یا غنرانی سی معاف کئی و اذا قرات القران جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالاخره مخ کی بیان شو تو توحید اللہ اوس دلتا حال ذکر کئی د مشرکان په وخت قران اوریدو کی یا انکار دے اوریدلو د قران زجر دے انکار د قران وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ كَرَشِتُ لِلِ قُرْآنِ اے نبین جعلنا گرزو منستا وبین اللذین اپما بین دا کسانو کی لا یؤمنون بالآخرہ چی ایمان نلرور پا آخرت بانے حجاب مستورا یو پردا مستورا پٹا دا بندگانونا مستورا دا بندگانو پا نظر نرازی یا مستور ساتر پٹون کی ہاں دی آیات او تفسیر دا دے گورا اللہ تعالی ددی مشرکان استا پ منس کی پرد او گرزئی استا پ خبر ما نپوی گینا ولی وجہ دا دا دی زان بے پروا کڑے استانا تانے زان بے پروا کڑے یاد چا تفسیر دا کړه حجاب مستورا اول تفسیر خدا شو چې الله ستا او د دې کافرانو په منځ کې پرده ګرځي چې هغې ته طبع وایي ختم وایي بس مور یو لپې والی ستا په خبرو پوهېږي نه څونه واضح دلایل دي او اثر پرې نه کیږي. دویم تفسیر چا په ظاهر اخیستی دی چې الله تا د دې کافرانو نه پټوي ضرر د تنشی در کوله. امام بخوی سعید بن جبیر روایت نقل کړه و دا آیات چراغ تبت یدا ابی لہب و تب ابو لہب خزی ځان څخه کاڼی را واغست رسول الله صلی الله علیه و بکر سناستو په دې نیت رااله چې رسول الله صلی الله علیه و پیولی رسول الله صلی الله علیه و لیدلو ابو بکر ته ویل صاحب دې څه شو ما ترار سیدی ریزما بدیم ویلی دا زما د خاون بدیم ویلی دا اس طبیعت واپس لاړه. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ویلی دا اللہ نبی تی خطو نی لی دلی اول ملک زما دا دی پمنس کیوزی تی پٹ کڑے ہوں نتاب اللہ دا دی کافران نا پٹائی ضرر بنیشی در رسو لے او مخینی مانا دا دا جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا زنب اللہ پردے اگرزئی ستا پہ خبر بانے بنے پوئے گی زان پہ پوئے گی تو وجد غفلت داغینا وجعلنا اگرز ولی منگ علا قلوب امدی پزنو بانے اکنتن پردے ایم قو
چې منکی دی ولر ان یفقهو د دینه چې پوی شي په قران الله به پردی والی دی دی بوزونه باندې اے نبی دې قران نه پوی و فی اذان موقر او دی به وګونو کې بو چې دې حق او ریدو ته تیار نه دی و اذا ذکرت ربک فی القران او کله چې ذکر کې خپل رب په قران کې وحده یوازې الله توحید بیان ہے دا پیڑے رب دلگی واللو اگر زی دا مشرکان اللہ دباریم پکپل شاگانو نفور نفرت کون کے کتوے گور عرص اللہ کی تمام مخلوق اللہ تا محتاج ہے تیو بس نفرت ہوگی مانا بلا خبر آنشتا بس اندا خبر دا نحنو عالم بما استمعون بے داو زجر پہ انکار دا رسولا پیغمبر نے انکار کی نحن عالم من خبوئی کو بما استمعون بیم آغا نیت چی دی وقت دی تا تا کم نیت تا تا وقت دی اللہ ویما تا پتا دا اید استمعون ایلیک کل جی دی وقت دی تا تا و ازم نجوا او بیا چی پخبل منز کی دیو جرگی کئی سو مطلب ہے تا تا وقت ای خی او بیا وقت ٹیم کی دیو خندا کی مسخرے کی پرے تا پورے پہ قرآن پورے اللہ ما تا پتہ دا مانا پٹی نہیں دی کس استمع انہوں لے کوئی زم نجوا او کر جی دیو جرگے کورستا پہ خلاف چرا دی نبی پہ بارہ کس ہوا آئیو از یقول الظالمون کل چې ویل ظالمانو ستا په باره کې ان تتبعون تاسو تابعداري نه کوي اے مؤمنانو الا رجلا مسحورا مگر د یو سړي چې جادو پیشوی دی دلته دا قول مکې مشرکانو کړی و کنه ولید بن المغیره او د هغه ملګرو خپل منځ کې ویله چې راځئ د دې نبی په باره کې یو خبره کوو خلق ہوتا چھے خلق بشک کی نپری ہوزی سو کوئی لی ونے دے سو کوئی شاعر دے ندا چھے خبری گڑی وڑی دی ولید تیویل زد پا کسو چکا ولید تیویل اردہ ساحر دے نو زکوی ان تتبعونا الا رجلا مسحورا دی ظالمان دا قبر اکلا مسحور چی جادو پیشوی یا مسحورا ابو عبیدہ مانا کردی دا لہو سحرن دد تریخے دے خوراک کے اسکا کے یقی تو محتاج دے استاذ پرنگ انسان دے انظر اگر کے فضربو لک الامثال سرنگی بیان استاد پار مثالنا کلوی کائن دے کلوی ساحر دے کلوی شاعر دے کلوی لیوانے دے گڑی وڑی خبری کئی فضلو دی گمراہ شوی دی فلا استطيعون سبیلا طاقت نلری سبینند حق لارے حق لارے نا اخت دی اسی رات لینی شی دی اعتراضون دو جنا وقالو اس دا سجدے پہ انکار دا قیامت قیامت نم انکار کئی وائی دی ایدہ کن عظاما کلچ منگشو اڑو کی ورفاعتا زری زری مڑشو اڑو کی شو بے زری شو اینا لمبعوثون خلقا جدیدا ایم برا پرتکیو پنوی پیدائش تو بارم بے اللہ را پرتکی او کی دینشی اللہ توائی قولو توائی تو قولا اڑو کی دے زرے کی دلوے بل چید نہ جھوٹ جی کنا او تو کونو شیطا سو حجارتا کانی او حدیدا یا اسپنا او خلقا یا بل مخلوق میں ما اکبر فی صدورکم چھے غٹ استاسو پسینو کے دا سی یو شے چھے اگر سر جن قبل این استاسو پسینو کے لکا پولات شو نگورا کانی کی جن نرازی وسپنہ کی جن نرازی پولات دی پائے کی جن نرازی اللہ وی کتانا کانے جوڑ شو کوسپنہ جوڑا شو پولات دنا جوڑ شو ہم اللہ بتارا جن دے کئی ہم تو گلا انسان ہے کہ دغشی نہ جوڑ شو
ओम अल्लाह कादिर इस्ताप राजवंदी के औलबाने खलकन में माफी उस दो रहे हो बस ये कूलो ना कल जी दुत्तु भी अल्लाह अल्लाह वाम राजवंदी कही गरज ये दाव वैदे की जिगोरा चिकता शीन दर जूट सी कहना दा देख अक्सर जुन्न कबल अल्लाह बत हम बेद राजवन दे कही पात शो अड़ुकी के दल जरी के दल अदागे राजवन दी कवल को अल्लाह तड़ेर आसान दी इस ग्रान न दी फसा यकूलूना मैं युईदूना बेब हुई खा मैं युईदूना नुसोक ममरा पुर्त कही पुतु बार राजवन दा दाम पसबी दे इस्तेजादा तो ये जिरा पुर्त की गुबा सोक ममरा पुर्त कही نقول تو تب جواب کیو وا الذي فطركم اغزات تا سو پیدا کڑی اول زل تم ذات چ اول زل پیدا کڑے اق اللہ وے دوبارہ پر تکے فسینقضون الیک رؤوسهم زرد قزی بتا تروسهم قل سرنا اتا تبصر قزی فسینقضون الیک رؤوسهم استعزاد وجنا اید خنداد ہو جائے بسر اخوزے تعجب بکئی او یقولون وائی باب سبیلی تھی استعزا متا ہونو خدا قیمت بکلئی اے با تپوس کیجی خزدا قیمت بکلئی دا تپوس میں پا استعزا و پا خندائی قل تو تا جواب کیو آسا ان یکون قریبا نزدے دا ان یکون چیوی دا قریبا نزدے سان یکون قریبا مانا دا قیمت تو دوبارہ جون دا نزدے دے لیکن آسا پا کلام دا اللہ کی واجب دے قیمت لرے نا دے نزدے دے اندلتا غرص پا کی دمکی ورکولی وعید دے قیمت لرے نا دے نزدے را روان دے اللہ بتاو سی صاحب کتابو کی یوم یدعوکم پاورس چ اللہ برو بلی تاسو دا داعی چوک دے اسرافیل اسرافیل بشپیلی ہوئی ہن یوما منصوب دے من اسکر یوما اگا ورز رایات کی یدعوکم چ اللہ برو بلی دا اگا شپیلی دا اسرافیل اسلام بشپیلی ہوئی چوک وی جنا شپیلی و ان کے اسرافیل لے او دا دی سب جبریل آواز کئی چراز ای راش ای ایوال تل عزام البالیا اے زڑو اڑو کو او اے اغا بندونو چی مات جدا شوی دیو بلنا اے اغا خوش دیو بلنا جدا شوی اے اختو چی جدا شوی اللہ تا اللہ تا حکم کئی چی راجہ ما شئی تا پار دا فصل القضاء دا آواز به وکی فتستجیبونا نتازو با قبل والے کوئی دا اللہ دا حکم بحمدی سر دستائن دا اللہ نا بحمدی مان حامدین اللہ حمدون بے پقبل جبو کافران چکل قبرن اوزی وی با سبحانک اللہ و مو بحمدے دا باوی سر دا حمد نورا وائی و تظنونا او تاسو گمان بکوی ان لبستم الا قلیلا یا حمدنا مراد امر والا تاسو بقبل والے کوی داغ بحمدی دا اللہ پا امر اللہ پا امر پا وجہ ورزی و تظنونا گمان بدا کوی ان لبستم تاسو وقنے تیر کڑے پدی دنیا کی الا قلیلا مگر لقونت کی ولی آخرت کی جون بتڑے رکار جی وقل عبادی یقول اللتی کی احسن اس دلت اللہ خطاب کی مومنان ہوتا گورا خلق سے خم عمل کوا سبب تو نزول ہداو یو سڑے دا عرب ان عمر ابن خطاب تے کنزرے اکڑے لے ہمارا متکنزرے اکڑے ارادے اکڑے جیوی وجنی
ನಿಜದಿಯೋ ಜದಿಯನ ಫಿತ್ನ ಜೋಳಚವೇ ಅಲ್ಲದ ಆಯತ್ನ ನಾಜಿಲ್ ಕಡೋ. ಸೊ ಕುಜಿದ ನಾಜಿಲ್ ನೆದೇವ ಜನ ಮುಸಲ್ಮಾನು ನಬಿ ಸಲ್ಲಾ ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ತಿವಿಲ್ ಏದ್ ಅಲ್ಲಾ ನಬಿ ಮಂಗ್ ತೀ ಜಾಜೋ ಕದ ಮುಶ್ರಿಕಾನು ಸಬ ಜಂಗ್ ಕವಲೋ ಕಿ ಓಲಿ ವಸ್ ಅರ್ ವಕ್ ಮಂಗ್ ತರಾರ್ ರಾ ಕೈ ಮಕ್ಕ ಕೇದಾವೇಲಿ ನಬಿ ಸಲ್ಲಾ ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ತಿವಿಲ್ ಲಂ ಓ ಮರ್ಬಾದು ಬಿಲ್ ಕಿತಾಲ್ ಮಾತಲ ಜಂಗ್ ಅಮರ್ ನ ದೇಶ ನೋ ಕೊಲ್ಲಿ ಅಬಾದಿ ಊ ಆಯ ಏ ನಬಿ ಲಿ ಅಬಾದಿ ಜಮಾ ಬಂದಗಾನು ತಾ ಮೋಮಿನಾಂದಿ ಯಕೂಲುಲ್ಲತಿ ವಾಯ್ ಕಾಪಿರಾನು ತಾ ಆ ಖಬರ ಕಿ ಅಹ್ಸನ್ ಚಾ ಖೇಸ್ತದ ಸಖ್ರವಿಯೋ ಸಮ ಕವ ಖೇಸ್ತ ಖಬರ್ಯೋ ಸ ಕವ ಓಲಿಕ ಸಖ್ತ ದೇವುಕಣಾ ನಿಸ್ತ ಶೇತಾನ್ ಬಪ್ಪಮಂಚ್ ಕಿ ಪಸಾದ್ ಪೇದಾ ಕಿ ಇನ್ನ ಶೇತಾನ್ ಎಂಜ ಗುಬೇನ ಓಂ ಯಕನನ್ ಶೇತಾನ್ ಪಸಾದ್ ವಾಕಿ ಕೈಸ್ತ ಸೋದ ಕಾಪಿರಾನು ಪಮಂಚ್ ಕಿ ಓ ಸೋಸಿಯ ಚವಲು ಫಸಾದ್ ಪೇದಾ ಕಿ ನದಿ ವಜನ ಸೌಕ ನರ ರವಿಯ ಚಲವ ದಾವತ್ ಕಿ ಎಸ್ತಲ್ ಹೆ ಜವಾನಿ ದಾವತ್ ಕವ ಖಲಕ್ ಮುತಾಸಿರ ಜಿ ಇನ್ನ ಶೇತಾನ್ ಎಂಜ ಗುಬೇನ ಓಂ ಪ್ರಸಾದ್ ರಾವಲಿ ದೇವಿ ಪಮನ್ಸ್ಗೆ ಅದಿಸ್ ಕಿಮ್ ದಾರಾಜಿ ನಬಿ ಸಲ್ಲಾ ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಫರ್ಮಾಯಿ ಮುಸಲ್ಮಾನ್ ರೋಡ್ ತಪ್ಪ ಸ್ಲಿಹಿ ಬಾನಿ ಶಾರ ಮಕ್ಕವ ಒಲೆ ಕೇರಿ ಶಿ ಶೇತಾನ್ ಇಸ್ ತಸ್ಲಾಸ್ ನೆಲ್ಲ ಕತಾಕಿ ಪಿವನ ಲಗೆ ಇನ್ನ ಶೇತಾನ್ ಎನ್ ಜಗುಬೇನು ಇನ್ನ ಶೇತಾನ್ ಯಕ್ಕನನ್ ಶೇತಾನ್ ಕಾನದೇಲಿ ಇನ್ಸಾನ್ ಎದಪಾರದ ಇನ್ಸಾನ್ ಅದುವಂ ಮುಬೀನ ದುಷ್ಮನ್ ದೇಹ ಕಾರ ಕಾರ ದುಷ್ಮನ್ ದೇ ಖೇರ್ ಖಬರ ತನೋರ್ ಖೈಬ್ ಗೈರ್ ದ ನುಕ್ಸಾನ್ ರಬ್ಬಕುಮ್ ಆಲಮ ಬಿಮಾ ಫಿ ನುಫೂಸಿಕುಮ್ ಅಪ್ಪದಿ ರಬ್ಬಕುಮ್ ಆಲಮ ಬಿಮಾ ಫಿ ನುಫೂಸಿಕುಮ್ ಸ್ತಾಸು ರಬ್ ಆಲಮೋ ಖಬುಯಿಗೆ ಬಿಮಾ ಫಿ ನು ಆಲಮ ಬಿಕೋಮ್ ಖಬುಯಿಗೆ ಪತಾ ಸುಬಾನೇ ತಾಜುಲೋ ಹಾಲಾತ್ ಅಲ್ಲಾ ತಮಾಲುಮ್ ದಿ ಇಯ ಶಾಯರ್ ಹಮಕುಮ್ ಕಲ್ಲಾ ಗುವಾಡಿ ಏ ಮೊಮಿನಾನು ಪತಾ ಸುಬಾನ್ ದಿ ಬರ ಹಮು ಕಿ ಅಗದಾದೆ ಚಿದಿ ಮಕ್ಕಿ ವರಾನ ಮುಖ್ಲಾಸ್ ಕಿ ಈ ತಕ್ರಿಪುನ ಸಖ್ತುನ ಬಚ್ ಕಿ ಅವ್ಯಾ ಇಯ ಶಾ ಯುಹದ್ ದಿಬುಕುಮ್ ಕಮೊಮಿನಾನು ತ ಖಿತಾಬು ಆಲೆ ಅಕೆಯೋ ಕೋಲ್ದಾರಿ ದಾ ಖಿತಾಬ್ ದೇ ಮೊಮಿನಾನು ತ ಅಕೊಕ್ಕ ಖುಷಿ ಆಸಾಬ್ ಬೆಲ್ಲದರ್ ಕಿ ಅಗದಾಚ ಮಕ್ಕಿ ವಲಾ ಬದರ್ಬಾನಿ ಮುಕರರ್ ಕಿ ಅವಮಾರ್ ಸಲ್ಲಾ ಕತಮಂಗ್ ಲೇಗಲೆ ನಬಿ ಸಲ್ಲಾ ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಬರೀ ಕಾಪಿರಾನು ಬಾನಿ ವಕೀಲನ್ ಸ ಮಿವಾರ ನದಿ ಕಾರ್ ಅಲ್ಲಾ ತಾಲಾ ತಾ ತನ ಎಸ್ ಪಾರಲೆ ಇತ ಬಿಜೂರ್ ಪ ಇಮಾನು ಕಿ ದ್ವೇಮ್ ಕೋಲ್ಲಾದೆ ರಬ್ಬಕುಮ್ ಆಲಮ ಬಿಕುಮ್ ಆ ಖಿತಾಬ್ ಆಮ್ ದೇ ಟೋಲು ತ ಕಾಪಿರಾನು ತ ಖಿತಾಬ್ ದೇ ರಬ್ ಸ್ತಾಸು ಪತಾಸು ಖಪು ಎದೆ ಕಲ್ಲಾ ಗುವಾಡಿ ತಾಸುಮಾನಿ ಬರಹ ಮುಕ್ಕಿಪ ತೋಫೀಕ್ ದಿ ಇಮಾನ್ ಕೌ ಗುವಾಡಿ ಆಜಾಬ್ ಬದ್ರದರ್ ಕಿ ಸವಾಬ್ ದ ಕುಪರ್ ಸ್ತಾಸು ಅವಮಾರ್ ಸಲ್ನಾಕ ಉತವೈ ದ ನಬಿ ಪಜಿಮ್ಮ ಬಾನಿ ಸ್ತಾಸು ಇಮಾನ್ ನದೆ ತಾವು ಪಜಿಮ್ಮ ಬಾನಿ ತಬ್ಲೀಗ್ ದೆ ಒಮಾರ್ ಸಲ್ನಾಕ ಮಂಗ್ ನೀಲಿ ಗಲೆ ತೇ ಪೇಗಂ ಬರಪ್ಪದಿ ಓಕಿನನ್ ಜಮಿ ವಾರ ವರಬ್ಬು ಕಾಲಂ ಬಿಮನ್ ಫಿ ಸಮಾವಾತಿ ವಲರ್ದ ರಬ್ಬುಕ ದೇಗಿ ಬಯಾನ್ ದೇ ದ ಐಲಮ್ ದ ಅಲ್ಲಾ ತಲ ಐಲಮ್ ಉಸಿ ಅದೆ ಅರ್ಜಿ ತ ಶಾಮಿಲ್ ದೆ ವರಬ್ಬುಕ ಸ್ತಾರಬ್ ಆಲಮ ಖುಬುಯಿಗಿ ಬಿ ಮನ್ ಫಿ ಸಮಾವಾತ್ ಪಾಗ ಚಾಚಿ ಪಾಸ್ ಮಾನೂನು ಕಿರಿ ವಲ್ ಅರ್ ದೇವ್ ಪಸ್ಮ ಕಿರಿ ಟೂಲ್ ಅಲ್ಲಾ ತ ಮಾಲೂಮ್ ದೇ ಮಾನ ಚೂಕ್ ಅಹಲ್ ದೇ ದ ನಬುವತ್ ಅದು ಅಲ್ಲಾದ ವಲಾಯತ್ ಸೂಕ್ ಅಲ್ಲಾ ಪೇದಾ ಕಡೆದ ಪಾರ ಸಾದತ್ ಅಸೂಕಿ ಪೇದಾ ಕಡೆದ ಪಾರದ ಶಕಾವತ ಅದಕ್ಕೆ ರತ್ತೆ ಪಾಗ ಖಬರದು ಕೊರೇಶು ಕೊರೇಶು ಎಲ್ ಕೊರದ ಬುತ್ತಾಲಿ ಪೀತಿ ಮಾಶುಮ್ ಅಗದಿ ನಬಿಶ್ ಅಫು ಕರ ಖಲಕ್ಲಕ್ ಬಿಲಾಲ್ ಔ ಸುಹೇಬ್ ದೈದ ಅಲ್ಲಾ ಉಲಿಯಾಶಿ ಜನ್ನತೇಂದಿಶಿ ಔ ದ ಕೊರೇಶು ಸರ್ದಾರಾನ್ ಅಗದಿ ಜಾನ್ನಮೇನ್ಶಿ ತಾ ಚರ್ತ ಕೇದೇಶಿ ಅಲ್ಲಾ ಏನ ರಬ್ಬಕುಮ್
ربك عالم بمن في السماوات الله پویگی سوق حق دار دے جنت تو سوق نہ دے ولقد فضلنا بعض النبيين یقینا قرہ کڑی بازی پیغمبران پہ بازو اللہ والا فضیلت نہ اور کڑی دی دا فضیلت کثرت اتباع دے کثرت معجزات دے درجات اللہ اچت کڑی واتینا داود زبورا اور کڑے منگ داود علیہ السلام تا زبورا آتینا داود زبور ان زکی ویلو سو کو نہ وے جی زبور داود علیہ السلام تب اللہ فضیلت حکومت دو وجنا اور کڑے اللہ وینا سبب د فضیلت داغ نبوت زبور اللہ اور کڑے واتینا داود زبورا ہم اللہ اور کڑے قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا اندلتا ولقد فضلنا بعض النبيين كي ويلو ديول فزيلتو ودا وكيلان او زمي وارد ايمان نو دخل كو نو قل ادعوا الذين زعمتم اس بيارت لے پشرکو اہل شرک مشرکین بویل چھ منگ دا ملائک عبادت کو دا مسیح عبادت کو دا عزیر عبادت کو اللہ تعالیٰ وی گورا تک ملائک کو پخپل ازان اللہ تنیز دے کئی اور اللہ قرب حاصل ہے اور تا سرا لگی دا عبادت کو ہے ہاں امام بخاری دا عبداللہ بن مسعود روایت نقل کرے سبب تو نزول دا ہو کسانو انسانانو نا غیب عبادت دا پیرانو کو اگر پیران اس تا پا اسلام کی داخل شو لیکن دیو را لگے دا او آگے دا اللہ سے شرکان کرے ہو اللہ دا آیت نازل کو او تو یا او دعو اللذین تاثرہو بلی آ کسان زعمتم چستا سدا گمان دے جدا دل شریکان دی من دونی سوا د اللہ نا زعمتم انہم شرکاو من دونے استاز دا گمان دے چیدی دا اللہ نا بغیر دا اللہ سے شریکان دے مالک دنے پیو دا ضرر دی آوازو تو کئی فلا یملکون کشف الضر عنکم اختیار نری اگیو کشف الضر ادھر کول دا ضرر عنکم استاسونا ضرر تاسو نری کولای نشی ولا تحویلا او نه طاقت لري تحویلا د بدلولو د یو حالت نه بل حالت ته نسیم نشی کولای چې ټول دنه لري کی تحویل لاره چې پاکی تخفیف راولی د یو حالت نه ته بدل کی بل حالت ته دام نشی کولای هغه محتاج دی اولایکا دا کسان یدعونا چې دعاګانې کوي اللہ نا رب لی اللہ یبتغون الی ربہم الوسیلہ او لٹی اقبل رب تل وسیلہ تنیز دیکھتا کوشش داکی چی منگ اللہ مقرب بندگان جوڑ ایوہم اقرب چی کم یو بدیو کی نیز دے دے اللہ تا ویرجون رحمتا و امید ساتی دے اللہ دا رحمت ویقافون عذاب ویریگی دے اللہ دا عذابنا انتو سپتے ذکر کرو ایمان ودا دو صفات سڑے کئی یو تو ویلے کی خوف ایری کے بعد اللہ دا عذاب نہ چ اللہ مال عذاب ران کی خپل عمل بانے بغیر کے گنا ہاں دا اگے صرف امید ہم ساتھ ہے اللہ بخون کے دے رحیم دے کہ لم کنت کیا عمل کو اللہ بے قبول کی او اجر و ثواب بے پرا کی کدا صفت دے مومنانو ان عذاب ربک کان محظورا یقینا عذاب رب ستا کان محظورا دے یر کڑے شوی دے دینا ستا رب عذاب نہ خلق کیری گی ان عذاب ربک کان محظورا و ان من قرية الا نحن مولکوا قبل يوم القيامة اس دی آیات اللہ تعالی وی
سونا قومونو باندې چې الله عذاب راولي د دې عذاب خپل ټیم الله مقرر کړی د دې مکه مشرکان والا د پاره الله خپل عذاب مقرر کړی دی هغې به راځي تادی دی نه کوي وهم من قرية نشته یو کلي والا الا نحن مولکوها مگر که موږ هلاکوونکي د هغې مخکې د ورځ د قیامت نه او معذبوها یا عذاب ورکوونکي عذاب سخت هلاکت تار استثالي عذاب پہ الله راولي ټول ختم کی معذبو عذابا شديدا یا بل عذاب پہ راولي ختم یې نه کی چرر ولا ختم نه کی اوقات پہ راولي مرضونه پہ راولي یا بل تکلیف پہ راولي نو کان ذلک فی الکتاب مستورا دا دے فی الکتاب پہ کتاب کی مستورا لکھلے شوی عذاب اللہ لکھلے پہ غٹیم باندھ راضی وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان كذب بها الاولون فزلتا آیات کی اللہ تعالی ذکر کی سبب دا عذاب یہ اللہ دا آیات نسوک انکار کی اللہ تعالی پاغی بانی عذاب راولی گورا سمودیانو اغید اللہ د آیات نے انکار کچھ نہ کوا عذاب پر آ گئے دار ابلیس اگر انکار اکڑو د آدم علیہ السلام نہ اللہ پہ عذاب راوس دو سبب د انکار داغے زک پہ اللہ عذاب راوس دو ہم وقت کی دا اوس ذکر کوي نو ګوره د الله د آیاتونو انکار مه کوی عذاب په در باندې راشي وما منعنا نه دی منع کړی موږ لرا نرسل بالآیات چې راولیږو بالآیات هغه معجزات مطلوبه کوم معجزات چې دی غواړي که نه چې یاره دې مکې نه غرونه لرې کا دارنگ نیرون پہ کروان کا اللہ وی داس زکہ نہ کوما الا ان کذب بیل اولون مگر دی وجنا چ اولنو پم تکذیب کڑے او مکینو قومون دم بیاو نہ مطالبه کولے د معجزات شکلو ته معجزارا لا به تیس تنکار کو اللہ پہ عذاب را وستو فعذبو ده تقدیر دے عذاب شیدے دیو ځکه الله پیدا معجزات نه راولي اگر کدی مطالبه کوي اوس د هغې د پاره مثال واتینا موږ ورکړی وو سمودیانو ته اناقته اوخه مبصرتن ښکاره دلیلو د الله په قدرت او په نبوت د صالح علیه السلام لیکن کله چې هغې مطالبه وکړه وراله او بیا ونه منلیسته بیا عذاب راوستو فظلمو بیا دی ظلم کو پاغی باندے مریکڑا ظلم پیو کو وما نرسل بالآیات الا تخویفا او منگ نرالی گو بالآیات آیاتنا الا تخویفا مگر دا پار دی یری ورکولو تخویف دے خصد دا دے اللہ چې دا معجزات را لے گی پیغمبرانو پلاسونو نہ دا تخویف ورکی مکذبین ہوتا ایل یرا ورکی ور اللہ بدنا بدلی واخلی الا تخویفا دا پار دا یرا ورکولو و اذ قلنا لکا ان ربک احاط بالناس مخ کی آیات کی اللہ تعالیٰ ذکر کو اللہ دغه معجزات چې کومې دی وی غواړي نبی ته نه ورکوي زکی ولا نه ورکوي چې بیا که انکار کو عذاب به پی راځي اوس دلته الله نبی سا
تسلی ولور کوي نصرت او بغلبه اے نبی ته دې پروا م کوا الله تعالی بتا ستاونه مدد کوي اصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.